الرحمن الرحیم. زه یم ډاکټر نظام الدین عثماني او زه په خبر میډیکل کالج کې ایز اسسټنټ پروفیسر کار کوم. رمضان کې یا د رمضان نه بغیر هغه خلک چې هغوی ته ګیس مسله راځي، هغه خلک چې هغوی ته د خولې نه بدبویي راځي، هغه خلک چې هغوی ته د روټۍ نه پس معمولي شنده کې درد کیږي په کولمو کې، هغوی دپاره خو ټیک ته میډیسن هم شته. سایمټیکون موږ عام طور باندې ورکو، هغه ډېر ښه کارمینیټیو دی. کارمینیټیو هغه دوايي ته وایي چې هغه ګیس ختموي او هغه نه علاوه هغه انټي سپازموټیک هم د هغې سره میلاوي. نو دا دواړه چې میلاو شي انسان ته ډېره فایده رسوي. خو بعضې خلک وایي چې نه، څه داسې شي شته چې هغې سره دا تکلیف زمونږ په اسانه باندې ټیک شي. نو د دې لپاره بهترین شی چې دی دا سونف دی، کوم ته چې کاږه وایي، کاږې لنې چې ورته وایي په پښتو کې، یا کاږه ورته وایي. دا چې د روټۍ نه پس استعمال کړي، اکثر دا د روټۍ نه پس خلک د چینی سره خوري یا نور خوږو سره خوري. د هغې فایده دا وي چې په دې کې چونکې شوګر کوټینګ وشي او هغه شوګر کوټینګ د وجې نه دا ته ستا مرۍ خرابوي، نو تا بیا مرۍ ته دا نقصان نه رسوي، ډایرکټ معدې ته ځي. ډایرکټ چې کله دا معدې ته لاړ شي دا ډېر بهترین کارمینیټیو دی، یعنې ګیس ختموي. هغې نه علاوه انټي سپازمولیټک دی، د کولمو هغه درد د دې سره ختمیږي. باقي دې کې یو دوه ډېر اهم آیل دي، یو انیتول دی، یو فینکون دی. انیتول او فینکون دا وولټایل ټایپ آیل دی. نو چې دا کله لاړ شي بدن ته او بدن ته لاړ شي یعنی وینې ته لاړ شي، نو دا به ځي لنګس ته، سینې ته ځي، پیپړو ته ځي، او د پیپړو نه دا راځي په سیلیا باندې، او بیا ستا په ته چې کله ساه اخلي نو په ساه کې دا ستا نه بهر ته وځي. نو چې کله دا د سیلیا ته ورسېږي، دا د سیلیا حرکت سیوا کوي او بلغم نری کوي، بلغم رایستلو کې مدد کوي. او بل دا چې ستا د خولې نه به یو قسم لا خوشبویي راځي. نو هغه خلک چې هغوی ته د ګیس مسله وي، هغه خلک چې هغوی ته د خولې نه بدبویي راځي، هغوی دپاره سونف یا چې کوم فینل سیډز ورته وایي دا ډېر بهترین شی دی. سونف د خوړلې بهترینه طریقه دا ده چې د هر خوراک نه پس لږ شانته کې سونف یا کاږه دا معمولي غونډه کې چیني سره مکس کړي او دا وخوري. نو د دې ډېره زیاته فایده ده. مرۍ هم ورسره کلیر کېږي، سینه هم ورسره کلیر کېږي، ګیس هم ورسره نه جوړېږي. او خو چې د چا او که د چا د خولې نه بدبویي راځي، نو د هغو د خولې نه به د دې د وجې نه بدبویي هم نه راځي. د دې نه علاوه نور هم ډېر شیونه دي، هغه به زه چېرته بل ویډیو کې ډسکس کړم چې کوم سره د خولې نه خوشبو راتلی شي او د خولې بدبویي هغې سره ختمېدی شي. هغه به د انشاءالله یو بل ویډیو کې به تاسو سره شیر کړم. الله حافظ.